أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. ډیر ګران محترم منصور صاحب ما خو کشر دی او ما ګرانم ډیر دی دومره تکلیفونه کو ستړي مشي ورته وایو نو محسن صاحب په دې وادو مبارکي وایو زه یو نظم ویم خو دو ملګرو یو دو فرمایشې وړې وړې دي هغه اشارې کوي هغه ځای نه منصور نو د هغې نه مخکې ما یو نوی نظم راوړی دی کوشش پرې کوم په دې خانقاوه کې یو کس دی او هغه خپله کیسه کړې ده په دې کې خدا زما یو ملګري ما ته وکړه کامران صدیق زموږ ملګری دی کامران صدیق راته دا کیسه وکړل په منصوره په خانقاوه کې یو کس دی او ویل هغه خانقاوه کې طوافونه کوي او جاړي او همدا نارې وهي چې زه دوزخي یم نو یو کس ته تپوس وکړو چې څنګه ویل چې صدیق ډیره موده مخکې مونږ د چا سرو په یو پاټای کې او هغې به په مونږ باندې په دې کورونو به ورننوتو مونږ به مړې کول نو په هغې کې لنډه دا چې یو مړی داسې مخې له راغلو چې یو ماشوم و چې د هغه مور پلار مونږ ووژل او هغه ماشوم چې ما وژل نو ما ورته د ژړا په وخت کې د ټوپک شپېلی په خوله کې کېښوده ویل هغه ماشوم هغه رول شروع نور درته نظم کې وایم خو د هغې نه مخکې د دغه ملګري فرمایش دی چې ژونده تلوار کوه چې مرمه درنه ژونده تلوار کوه چې مرمه درنه مرګه که نه راځې چې زمه درنه تا که اظهار د مینې کړی نه وی جانانه زمخې کېدمه درنه او د وجود وخو فیاض دا خبره ټیک نه ده کړې دا د شپېلو والا خورې په دې زمو د منیر ورانه هم راغلې وه ژونده تلوار کوه چې مرمه درنه او مرګه که نه راځې چې زمه درنه تا که اظهار د مینې کړی نه وی جانانه زه مخکې کېدمه درنه د وجود وخو شابی زر مې وخورئ ګینې دا خپل هډوکې خورمه درنه سترګو که اوښکې مو سسولی نه وی قسم دی زه راسسېدمه درنه سترګو که اوښکې مو سسولی نه وی قسم دی زرا سسی دم درنا او بیگا بی پولش با دادغ یری خوب دادغ یری خوب نرات لو شما دی حرام بی کستر گی پتا ولی شما زهر شپا پا خوب کی چگه که منیخ که نما اغما شوم اوس اغما شوم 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 اوس ما له هر شپه په خوب کې راځي زه چې اوبه څښم په جام کې راته نه ودرېږي د دیوالونو نه هم ورانې ورانې کړکۍ وهي چې د هغه همسنګ ماشوم د مور په غېږ ووینم هیبت زده شم په سترګو باندې لاس کېږدمه زما خو دا حال دی زه ژوند لیونی کړی یم زما خدا حال دې ته جون لی ونه کړې مچ د هغو به څنګه حال وی چې پیسو د پاره هغه چې چا رک سی مرګ په پختنو کړې ده او کنا حد جی هغه چې چا رک سی مرګ په پختنو کړې ده د موچی تار باندې د خلکو نه مړې غو سی کې په می خوبه په سرونو کې می خونه وهل چا چې بي وزله بي ګناه خلک په اورو سي زل د سیاست په نوم چوکې د پاره هر څو شو درونو وړاندې د خویندو عزتونه چور کړ
لیوال سیب درونو ورانده د خویندو عزتونه چور که د میندو مخ کې د بچو ځینی سرونه غوس که د سیاست کو هم دغه طریقه و د جون چې بدم نی خوره کی خیر دی که مرګونه وشي. کیسره داسې یو شپه وه چې موږ ټول د خپل بادار په حکم یو شپه وه چې موږ ټول د خپل بادار په حکم په نیمه شپه ټول په یو کور باندې ورننوتو. په دغه کور کې یوه ښځه یو سړی اوسېده. سړی مو کلک کلک پر رسۍ باندې تې وتړله. له کلیوان موږ د دې ښځې نه چاپېره شولو. هغې مینه تو په زارو باندې شروع کړله. له کلیوان موږ د دې ښځې نه چاپېره شولو. هغې مینه تو په زارو باندې شروع کړله. زمونږ د یو یو کس په خپو باندې راپرېوتله. سړي ویل خیر دی موږ مړه که خو د خدای په خاطر. سړي ویل خیر دی موږ مړه که خو د خدای په خاطر زما د ښځې د عزت نه ګورې لرې اوسئ. په موږ سترګې پټې شوې وې. موږ هېڅ نه لیده. نظامه په موږ سترګې پټې شوې وې. موږ هېڅ نه لیده. لکه سیریلي زناور موږ په هر څه ورتلو. حیوانیت لکه په سپي کې چې چینجې شوې وي. نوازه حیوانیت لکه په سپي کې چې چینجې شوې وي. زموږ د ډلې یو ملګري دواړه غبرګ وویشته. خو بل طرف ته یو خو بل طرف ته یې ماشوم بچي زانګو کې چړل. درمن صاحب خو بل طرف ته ماشوم بچي زانګو کې جړل. ما د ټوپک شپېلی په خوله کې ورته کېښودله چې د ټوپک شپېلی شونډو پورې ولګېده. داسې یې اوروله ان چې د بوټو کې وي. داسې یې اوروله ان چې د بوټو کې وي. هغه د مور د سینې مینه پې ماتوله. خو ما اسماعیل هغه د مور د سینې مینه پې ماتوله. خو ما به سره ګوته په ماشه باندې راښکلې وه. بیا په یو لحظه کې د سر نه مازغه کوس پراته. ژوند مې دوزخ دی. د دوزخ نه په دوزخ ته زما شپه دې حرامه وي. که سترګه پټولی شم کې زه هره شپه په خوب کې چغې کمه نه کښېنما هغه ماشوم ماله. هغه ماشوم اوس ماله هره شپه په خوب کې راځي. هغه ماشوم اوس ماله هره شپه په خوب کې راځي.